De bandii. Ai, vai, bariile erau ultimii, bă. Bă, stă căr la mângâne, uite. Ho, mă, ce că e ce-l tău, uite, regalos. De veliare, dacă sunt cu a toată. Păi, tirau cu acelea, ca orice. Mașala. Mașala, de școală și trai el de-ai. Da, ni jana mungo tau fazi vechi. Ah, da. Da, jana akbar do kota, mashallah, de te waqt. Da, kuli jara, mashallah. Der zabardast chakar, mashallah. Da, mi kota. Der khwandi wako, yakinan che der zabardast. Mashi mer rawan yu. Da, la ka che kama bas der zi pore kolao da te wore bi la ka ben da. Mas te zi pore mungo la ka kolao. O dana mashi che kama la ka da bandu. O bas wis mung pore ko jeta rawan si pore kotao kusu. Ce cam zaina pe Kiviran de o cam keru. O tazo cam ta pe o cam ala. O telva ta pas rovlu. O bas mung mastal heliu. Ce ce atras bai? E Habib Rahman. O ce sone? Dar heliu te ubut. Mai bai de bani te ubut. E. Ha, da kota. Da kota. Da gura drecha ta. E Jan Akbar. E. مرجی غوار دو کسان میشه مونگ بودی نه دیره خراب پتا دیدی سی خود خواب غوار زیده دا این دا مونگ اخپل پتا دا حقیقت که اخپل دیگه از دوا کبی دا غزان آغزان بکی اوک سو شتا دای خواجه نه نشتا کوی دا خو دا یا جان اکبر دا غزان دی دا مونگ کولی شو نه مونږه تیرا کوټه واسي وګوره دا ولا تیه دا داخل کو ځاسه یې د بنګارو ولا مالو ورګړي نه وګوره نه مونږه تیرا کوټه واسي وګوسل ټول خلک یې سی وګوسو مړه دا ولا تیه دی چې بس تیرا کې څوک نیوی دا یو حالت وی کوټو موږ تم راخولې کوټه و درې چاتی و بس دا وګوره دا څه حالت یې هي را پاتل یاري یم بچولې خرابې دي واخې یې کې ټول شوی ټول واخې کې شوی دا وینې نه نه ډېر په کار دو ډېر په کار دو ځکه چې پیندې ګنده مزال موږ له سی خوټ نه روانې په یادل باندې او موږ دلته باندې تر ورسېږو دا وګوره دا وګوره موري غار دوه غم کې نشته دروازې دروازې آی دا وګوره مړه دلې شم چې ور شو کی کر بوټي غنه وګوره ها ای تراوړه دا کیه دا کیه وګوره ماشاالله دوله سکانو نن تم تقریبا دا وګوره پراته ای نه دا بوتانم پکې پراته دا ګانډي دا مون ګانډي او دا وګوره نن په سیا بلا ګانډي دا پته نشته چې هر څه بوتان دی خو واسه کې پراته دي په کې پاتې شي وي ای مچو ګانډي او دا وګوره دا وګوره ایکوټونه ګوره دروازې مشته پکې دا خيري کو وره کړه خيري کوټه و دا وګوره نه وګوره نه وګوره مړه دا خاورې پکې وګصه لګړناکو دا وګوره له پاسه مخه دا خاورې ورته پکې راتلې شوې دي دا وګوره ها ټوله خرابه ده ویجاړه پراته دا وګوره دا کاریب کې نه پراتې دي اوس لو په نظر ورځي دا وګوره دا پسې بله کړه دا وګوره کاټ پروت دی دا کاټ خیر بیا ګذارا کوي کاټ ښې مرخې روغې وهغه او بس دا زندګي و پکې پوه شوې نوګوره نوګوره ها پرویزی وګوره وره چپاړې وګوره وره دا اخیری کوټه
منځ کوټه اوس ګورو ځکه چې ختو ذریعه یې نشته دی پاس پاس یې ختو ذریعه نشته دی دغ نه مې نه بس دروازه ختم شوي وو دروازه یې ته وړی وو وښکل یې وو وګوره موږ درې چاته کوټه وه دومره خوب کې کیکر شوي چې هغه ځای پکې نشته دی دا وګوره دغه هم خوي مرکه کوي سلګو ته خیوي نه وګوره نه وګوره دغه مخبه داسې و چې روغه ده لکه ګزاره کوي د ګاډي غاړې طرف ته دا ځای دی دی نه روغه ده دی نه ما سره ملګري راغلي دي الله دومره خوشحال و آباد کړي چې ما سره یې دومره مزل وکړلو دومره ما سره یې هغه وکړلو او بس یې موږ شوق وو چې راشو دغه غلی نه دغه کوټې مخې ته واغست دی ګډي غړې ته دا وګوره ګډي غړې ته واغست دی داسې و چې پاس لږ نور وخېژږو دغه هم خو یم لږه وګوڅو که نه دا یې نه غټه تیګه ده کوټې مخې ته شاته غټه تیګه ده او بس تیره خوږه خو هسې ژوندې خوند شته دی لکه مخکې یې وو ځکه چې ډېر بوټي وو ډېر شیونه شوي دي الله رحم وکړي بس دا زما ارمان وو چې زه خپله کوټه کسم وورخېژم مو دی نه دا وګوره دا وګوره ی نه وینو یې دغه حالت یې ستا اوس زما کوټه روغه وای وو خلک هم پکې وای څومره خوند یې کړی وای مچ میرانه داسې میرانه پاس چات یې وګوسه اوس بې وخوشي ده غونډ مانځ یې چې کوم دی غونډ مانځ یې دا بس راغورځېدلی غونډ مانځ یې او دا دلې لګاډي طرف ته چې کوم یې موږ کوټې ګېټ دی بس سارې کوټې نو دغه نه لاندې پېتول یم نشته پېتول یم ته بل خو ختم دي چې بلکې د لیارم ختم دو دلته نه لیارو سره تیره شوې وه هغه لیارم نشته دی ټول بوټي و واغزان و شینه پکې شوي دي علي جانا و علي جانا علي جانا پات را وخېژه دلې پاس راشو دای نه پاس غغله او پاس کوم ډاند مو یغله دینه لیر خطل یو پاس پاس دل یار ور خطل یو پاس ډاند لا کسان هم بس سر روان دي بس دغه حالت یې هله ده بس خیر وکړي دا علي جانه چې کومه وکړه نه دا مونږ کوټه وو سر والا دغه مخامخ د غټ ګټي چې کوم دی دا ما ځان له دا کوټه وو و دا مې ترې زبیدو بس الله یې خلکو له توفیق ورکړي بس بس دا حالت چې دوباره بیا خپلې جوړې کړي ځکه چې ډېر پسمانده خلک دي وړې تیرا بابا دې ډېر غټ دلته یې نه دلته ورته پیسه والو په دغه ځای کې دغې کوټې له پورې کې وپې دلته لیار تللې وه اوس یې نه هغه نه لیار شته دی نه پیسه غر شته دی پاس چت یې نه موږ مال ختم دی ورته دلی دی را ناست دی
د پاس کوټې چې کومه خوره نو منځ کوټې نه لاندې وې کوټې ته منتقل شوې او بس مړای سم پکې نه یی پاتې مکمل ختم نو ځکه چې مونږ مسکمه کوټه بس هم نه نه خیر بابا.